السلام علیکم قدر منو کتن کو تاسو ګوره د خان ویلفیر اورګنایزیشن ولنټیرز او داغي ممبرز داغي ټول چې کوم دی دا وخت د خان ویلفیر اورګنایزیشن راشن سکیم چې کوم دی پای کې مصروف دي بالکل تاسو پته چې راشن په کومه طریقه باندې موږ هغه داغي په دهلیز باندې مستحق خلکو ته رسو کندو رندو ته نو دا هغه لپاره د خان ویلفیر اورګنایزیشن کوم کوششونه چې دا تاسو ته معلوم دي د چانه پټ پنا نه دي دا وخت تاسو ګوره راشن پیکینګ کیږي ان شاء الله دی کې چې کوم دی زموږ سره غوړي دي چې چینی دي ماچس دی مالګه ده دال زموږ سره په دې کې اوړه دي د ضرورت کم سامان چې کوم دی هغه په دې کې پروت دی یقینا دا ستاسو د تعاون نه بغیر نه کیږي الحمدلله د خان ویلفیر اورګنایزیشن چې څومره ډونرز دي هغې د الله تعالی د هغې جزای خیر ورکړي هغه د خدای پاک د هغې په کار راوړي زموږ څومره ټیم چې کوم دی هغه همیشه لپاره د هغې کوشش دی چې یاره دغه مستحقو خلکو ته ځان ورسوي او په هر میاشت کې الحمدلله دا راشن چې کوم دی موږ تقسیمو دا راشن د مستحقو هغه خلک دی چې د هغې کونډه یي د هغې بچی نه یي یا مطلب ماشومانان چې کوم وي هغې د 12 سال نه د 15 سال نه ماشومانان یي هغه د کار روزګار نه یي نو هغه خلکو مستحقو ته چې کوم دی موږ راشن ورکو باقي چې فرض که دغه خلک چې کوم دی هغه د هغې ماشومان لوی یي نو هغې ته موږ روزګار ورکو هغې له راشن نه ورکو نو یقینا دا ستاسو د تعاون نه بغیر ممکنه نه ده د خان ویلفیر اورګنایزیشن په هر میاشت کې دا کوشش چې یاره مستحقو خلکو ته چې کوم دی موږ ځان ورسو او هغې په دهلیز باندې هغې ته راشن ورکو کوشش زموږ دا ده چې موږ راشن ورکو خو چې موږ هغه خلک چې کوم دی په سکرین رانه ورو ولې چې هغه تاسو هغه آیلایټ نه شي د هغې چاته پته ونه لګي او زموږ کوششونه چې کوم دی دغه جاری دي خپل ممبرز راولو خپل اثر رسوب کوم چې زموږ کار دی کوم چې زموږ کارکردګي ده یقینا د شعور دپاره د اویرنس دپاره موږ دغه ویډیو کوو او بل هغه خلک چې هغه غواړي چې یاره هغې خپل خیرات صدقات چې کوم دي هغه مستحقو ته ورسوي نو د هغې دپاره یو ښکلی دغه چې کوم دی هغه خان ویلفیر اورګنایزیشن دی یقینا ستاسو چې کوم زکات خیرات یا صدقات وي هغه په پټیق طریقې سره چې کوم دی په صحیح طریقې سره مستحقو خلکو ته رسي د راشن په شکل کې د جایز په شکل کې د تعلیم په شکل کې او د ایجوکیشن دغه شان چې کوم دی د هیلتھ حوالې سره چې کوم دی هغه په پای کې رسي خو چونکې دا پروګرام د راشن سکیم چې کوم دی روان دی زمونږ سم ممبر چې کوم دی هغه لاندې د وړو په قدر کې مصروفه دي هغه دلته د راشن په پیکینګ کې لګیا دي او ان شاء الله چې کوم دا راشن تیار شي دا به بیا موږ چې کوم دی ګاډي تخې هغه ریم آباد قمبر وډیګرام بلوګرام کولاډیر شینباغ ریم آباد تقریبا موږ ان شاء الله دا ټول چې کوم دی کوم مستحق خلک دي هغه ته به دا راشن د هغې په ریلیز رسو زمونږ د اکاونټ نمبر چې کوم دی کوم خلک غواړي چې یار هغه زمونږ سره په دې کې مرستنه کول غواړي زمونږ ملاتړ جوړېدل غواړي هغه په دغه اکاونټ نمبر چې کوم دی زمونږ سره خپل ډونیشن چې کوم دی هغه موږ ته کولای شي بل د ایزی پیسې اکاونټ هم تاسو په سکرین باندې نه په دغه کولای شي که څوک براه راست چې کوم دی د خان ویلفیر اورګنایزیشن ویزیټ کول غواړي نو فی الحال زمونږ آفس چې کوم دی هغه د بلوګرام په بالکل په سینټر باندې چې کوم دی د خان ویلفیر اورګنایزیشن پوره کلی ته پته ده هغې ته تاسو ویزیټ هم کولای شي او دغه مستحقو خلکو سره چې کوم دی تاسو د خپل طرفه چې څونه کولای شي نو هغه زموږ سره ملاتړ جوړ شي بالکل دا راشن سکیم چې کوم دی دا روان دی د خان ویلفیر اورګنایزیشن پوره ټیم چې کوم دی په دې کې لګیا د خپل کوششونه کوي الله یو خاد او آباد لرم